که غواړې ښه شخصیت ولرې دا خبرې عملي کړه. شخصیت د فکر او احساس کولو او رویو یو ځانګړی نمونه ده چې کله سره دا ټکي یو ځای شي یو بې مثاله شخصیت جوړوي. ځینې وخت موږ وایو فلانی ښه شخصیت لري، نو ذهن ته مو همدا راځي چې هغه شخص ډیر د توجه وړ، پوه، خوشحالونکی او خوښیدونکی دی. په نړۍ کې هر شخص غواړي چې نورو ته په زړه پورې وي، ځکه غوره شخصیت خورا مهم او زیات ارزښت لرونکی وي. په حقیقت کې نن سبا په نړۍ کې د کامیابی او خوشحالۍ تر شا تقریبا تر 15 سلنې پورې راز له نورو سره د ښو متقابلو اړیکو او روابطو لرل دي. خو په ټوله کې دا د یو چا د شخصیت ښکارندویي کوي چې خلکو ته په زړه پورې او جذبونکی دی. ځکه که داسې نه وای خلک به ترې لرې ګرځېدل. نو که موږ څومره هم خپل اعتماد او باور په ټولنه کې زیات او پراخ کړو، په هماغه اندازه کولی شو خپل شخصیت ته پرمختګ او پراخوالی ورکړو. که داسې مو وکړل بیا چې څومره د غوره بریالیو او مناسبو شخصیتونو د لرلو اټکل کولی شو چې په همغه ډول سره شو. خو برحال دلته لس هغه لارې چارې ښیو چې انسان ته ښه شخصیت وربخلی شي. اول باید غوره اوریدونکي شئ. په نړۍ کې څه جذبونکي څیرې چې دي هغوی استثنایی او عجیبه اوریدونکي او توجه کوونکي دي. هغوی په دې مشهور چې خلکو ته به په سترګو کې کتل او د خبرو هرې کلمې ته به دومره ځیر و چې متقابل یا وینا کوونکو به په ځان ته داسې فکر کاوه ګنې دوی ډیر مهم دي او مهمې خبرې کوي. نو تاسې ووایئ چې له دې بل جالب څه وي چې یو څوک تا ته په پوره توجه سره غوږ شي او ته داسې احساس وکړې چې والله دې نړۍ کې یوازې همدا تاسې یاست، ځکه یوازې همدا تاسې اوري. دویم، ډیر لوستل وکړه او خپله مینه او علاقه پراخه کړه. ډیر لوستل کول، نویو علایقو او نوښتونو ته پام کول مو نورو ډیرو په زړه پورې او جذبونکي څیرې در معرفي کوي. تاسې همغسې ښیي. نو کله چې ته له نویو او نابلده خلکو سره مخ کېږې دا ستا لپاره یو فرصت دی. په هغه څه چې پوهیږې هغه ورسره شریک او د نظریاتو او فکرونو تبادله ورسره وکړئ. دریم، ښه خبرې کوونکی اوسه. دا په ډیرو لوستلو او پوهېدلو پورې اړه لري. کله چې څوک غواړي له چا سره مرسته وکړي نو باید په دې پوه اوسي چې څه ډول ورسره باید په دې اړوند وغږیږي او مرسته وکړي. ځکه له نورو سره غږېدل ښه دي، ځکه هر انسان په هر څه نه پوهیږي. کیدای شي ته به په هغه شیانو نه پوهیږي د کوم په اړه چې بل شخص پوهیږي، نو ممکن په همدې غږېدو کې ترې زده کړه وکړې. خو که چېرته په څه پوهیږي خو په ویلو یې شرمېږي، مې وایه. نو له داسې اشخاصو سره کښېنه چې خبرو ته مو تشویق کړي. څلورم، یوه نظریه باید ولري. که چېرته یوه نظریه ولري کولی شي د دې نظریې پر اساس ډیر خلک ځان ته جذب کړي، ځکه هغه اشخاص چې هیڅ نظریه او مفکوره نه لري خلک ترې ځان لرې ساتي. که ته یوه نظریه ولري ستا په اړه خلکو ته پراخ معلومات ورکوي. پنځم، له نویو خلکو سره ناسته پاسته وکړه. هڅه وکړئ چې له نوو بېلابېلو خلکو سره کښېنئ، په خاص ډول له هغو خلکو سره چې ستاسې په خلاف دي او نه مو خوښوي. دا نه یوازې دا چې تاسې د بېلابېلو کلتورونو سره بلدوي، بلکې د کارونو د ترسره کولو له بېلابېلو لارو سره مو هم اشنا کوي چې بالاخره په همدې ډول سره مو د فکر لمن پراخیږي. شپږم، څنګه چې یې همغسې اوسئ. موږ هر یو بېساري اشخاص یو او زموږ دا ځانګړی او بېساري طبیعت او حالت دا معنا لري چې شخصیتونه لرو. نو هڅه وکړئ چې د یو چا د کاربن کاپي شئ، خو دومره نه چې چاته سقوط شئ. ټول کړه وړه مو یوازې همغه شخص پورې وتړل شي، ځکه که داسې وشي بیا ستا اصیلتوب او سپېڅلتیا تر پښو لاندې کېږي. له چا چې تقلید کوئ هغه هم انسان دی، نیمګړی دی. که ته دومره ترې اغېزمن شې نو ممکن د هغه په غلطۍ ته هم غلط شي. اووم، مثبته نظریه او چال چلند غوره کړئ. آیا داسې څوک به پیدا شي چې د منفیګرا خلکو سره ناسته پاسته خوښه کړي؟ معلومه خبره ده چې ټول به وایو هیڅوک، ځکه کله چې منفیګرا کس ګورو ټول ترې تښتو او نه ورسره کینو، خو د دې پر ځای بیا خوشبین او مثبتو خلکو سره کینو، ځکه مثبت خلک داسې دي لکه زموږ لپاره بله شوې ډیوه. هدف دا دی چې
تل د اشخاصو او شیانو لپاره له مثبت زاویې وګورئ، په مینه سره خندا وکړئ، خوښي وویشئ او په خپلو مثبتو کړو وړو سره نور خلک ویښ کړئ. اتم، ساتیری اوسئ او لږ د ژوند د شوخۍ برخې ته هم سر ښکاره کړئ. هر څوک د هغه شخص ملګرتیا ډیره خوښوي څوک چې ډیر مسکی او خندنی خوی لري. نو لږ تر لږه ټوکي هم اوسئ، ځکه د ژوند په دې برخه کې تل خوښي موجوده وي. ځینې وخت مسخره ډیره مهمه او ضروری ده چې وشي. مثلا که یو تیاره مغزي ناپوه او لټ انسان سره ساتیری او خوښي وکړي، نو هغه انسان نه یوازې دا چې مننه به درنه وکړي، بلکې ته به ورته ډیر په زړه پورې او جذاب شخص په توګه معرفي شي. نه هم تل هڅونکی اوسه. هڅونکی او تشویقونکی اوسېدل مو شخصیت ته د لا ډیر جذابیت او غوروالی خاصیت او مقام ورکوي. څرنګه چې ځان ته روحیه ورکوي او هڅوي یې، په همدې ډول سره له نورو سره هم همکار او هڅونکی اوسئ، ځکه هر څوک له داسې یو رهبر، مشر او شخص سره مینه لري چې هغه یې تشویقوي، باور پرې لري او کله چې وغورځي نو لاس ورکوي او پورته کوي یې، یعنی ستونزو پر وخت یې لاسنیوی کوي. لسم، رښتینی اوسه او تل نورو ته احترام کوه. صادق او رښتینی اوسېدل له امله نور درته په نیک نظر ګوري، احترام او مننه درڅخه کوي. غوره شخصیت د بل هیڅ شي په واسطه هم دومره پرمختګ نه کوي څومره چې د صداقت، ایمانداري او نورو ته په احترام ورکولو کې یې ترلاسه کولی شي. خو داسې احترام لکه څرنګه چې ځان ته لري. په ټوله کې انسانان چې په هر ډول سره غواړي او خوښه وي، دا توان او وړتیا لري چې په همغه شکل شخصیتونه ولري. همداراز کله چې موږ خپلو ځانونو یا شخصیتونو ته پرمختګ ورکړو، خپل نور ملګرو ته بیلګه کېدای شي، هغوی به هم تقلید وکړي او غوره شخصیتونه به ولري.